اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټ څنګه تاسو ته پته ده چې د 9 کلاس کیمستري مو شروع کړې ده او په هغې کې دوه چپټرز مونږ الریډي څه کړل ریکارډ کړل. نن دریم چپټر شروع کوو. زما نوم عمر صدیق دی او زمونږ د اکیډمۍ نوم دی حشري اکیډمي د کوم ځای نه چې مونږ لیکچرز ریکارډ کوو. نو نن دریم لیکچر دی، دریم چپټر دی او په دریم چپټر کې زموږ اولنی لیکچر دی او لیکچر دی پیریاډک ټیبل اینڈ پیریاډیسټي اف پراپرټیز. چې دریم چپټر شروع ګورو چې په دې چپټر کې څه دي. د ټول نه اولنی خبر دا ده چې په دې چپټر کې مونږ د پیریاډک ټیبل د حوالې سره خبرې کوو. پیریاډک ټیبل به تاسو اوس وپېژنئ چې پیریاډک ټیبل څه شي ته وایي. ټیک شو. اولنی خبره دا ده که نه چې کله ایلیمنټس ډسکور شو د کم په باره کې چې ما تاسو ته خبره کړو په اولني چپټر کې چې زموږ سره 118 ایلیمنټ دي. څومره ایلیمنټس دي؟ زموږ سره 118 ایلیمنټس دي. اوس دا ایلیمنټس چې په اولنو ورځو کې ډسکور شو، لکه مطلب یو ایلیمنټ ډسکور شو، دوه ډسکور شو، درې ډسکور شو، لکه د ایلیمنټ ډسکوري چې کله سټارټ شو نو ساینټسټ لپاره دا خبره ډېره زیات اسانه وه، یا د هغه وخت چې کوم څه الکیمیسټ وو، کیمسټرۍ والا چې کوم د هغو لپاره دا خبره ډېره اسانه وه چې دغه ایلیمنټ څه کې سټډي کړي. خو د وخت تېرېدو سره سره ایلیمنټ ډسکور کېدل او د هغو نمبر سیوا کېده. د ایلیمنټس چې کله دا د ډسکوري سره ورو سیوا کېدل نو یو وخت داسې راغی چې په 1800 کې زموږ سره 34 ایلیمنټ ډسکور شو. څومره ایلیمنټس ډسکور شو؟ 34. نو چې کله په 1800 کې زموږ سره 34 ایلیمنټ ډسکور شو نو د دې نه بعد ساینټسټو سوچ وکړو چې دا ایلیمنټس اوس څه شو؟ سیوا شو. اوس د دې یو ایلیمنټ سټډي کول څه دي؟ ګران دي. د هغې نه وروسته بیا که تاسو وګورئ په 1870 کې دا نمبر ډبل شو. بیا په 1974 کې 105 ایلیمنټ آلموسټ ډسکور شي او اوس چې کوم دی زموږ سره 118 ایلیمنټ ډسکور شوي دي. نو که تاسو وګورئ نو په 1800 کې صرف 34 ایلیمنټ ډسکور شو، په 1870 کې دا نمبر بیا څه شو؟ ډبل شو. اټس مین چې د 74 ډبل ایلیمنټ ډسکور شو. بیا په 1974 کې 105 ایلیمنټ زموږ سره ډسکور شوي او اوس پورې څومره ایلیمنټ ډسکور شوي دي؟ 118 ایلیمنټ ډسکور شوي دي. نو دا کم 118 ایلیمنټس د اوسه پورې ډسکور شوي دي که نه، نو په اولني وخت کې خو یا 2 ایلیمنټ ډسکور شوي، یا 3 ډسکور شوي، یا 4 ډسکور شوي، یا 15. نو د هغو سټډي څه وه؟ اسانه وه. خو د وخت تېرېدو سره چې کله ایلیمنټ ډسکور کېدل نو بیا د یو ایلیمنټ جدا سټډي کول څه ګران وو. نو انیشلی د نمبر اف ایلیمنټس ور لیمیټډ سو اټ واز ایزي ټو سټډي. په اولني وخت کې څه د دې ایلیمنټو دا نمبر نه و، دا ډېر لیمیټډ و. د خبرې مطلب دا چې یا 4-5 ایلیمنټ څه شي ډسکور شي نو د هغو سټډي کول څه اسان و. بټ with the passage of time the number of elements are increased so it is difficult to study it. خو د وخت تېرېدو سره سره څه وشو؟ نور ایلیمنټ ډسکور کېدل نو د دو دا سټډي کول څه شو؟ بیا ګران شو. ولې چې په اولني وخت کې خو لږ ایلیمنټ یا 4 ایلیمنټ یا 15 ایلیمنټ یا 6 ایلیمنټ نو 1 by 1 د هغو سټډي کول څه اسان و چې دا د کیمیکل پراپرټیانې دي، د فزیکل پراپرټیانې دي، د داسې ریاکشن کوي، دا د چلونه دی کوي څه شو؟ دا د پراپرټیز دي. مطلب د ایلیمنټ په هغه وخت کې بایوګرافي سټډي کول اسان کار و. ټیک شو. خو د وخت تېرېدو سره سره چې کله دا نمبر انکریز شوی، د ایلیمنټ انکریز کېدل چې انکریز کېدل کله نو بیا د ساینټسټ لپاره یا د کیمسټري وال لپاره دا خبره مشکله وه چې دا ایلیمنټ 1 by 1 څه کړي؟ سټډي کړي. نو چې دا خبره سټډي ګرانه وه نو دې وجې کیمسټري والا څه وکړو؟ دو دا سوچ وکړو چې دا ایلیمنټ څه کړو؟ کلاسیفای کړو. څه کړو؟ کلاسیفای مین چې موږ تقسیم کړو په مختلف ګروپونو کې د ایلیمنټس کو تقسیم کو او داسې تقسیم کو کنه چې مطلب کم ایلیمنټس د یو بل سره په پراپرټیانو کې یو شانتي دي، په خصوصیاتو کې یو شان چې دا ایلیمنټ د یو بل سره کیدو او موږ ته څه شي؟ اسانه شي چې یو ایلیمنټ د ایلیمنټ پراپرټیانې څه دي، یا مطلب د یو ایلیمنټ پراپرټي چې موږ سټډي کوو نو چې د سره نور کم یو شانتي ایلیمنټس یو دوم په یو ګروپ کې کیدو نو د دې ټول پراپرټیانې سټډي کول به یا د دوی چې کم کیمیکل څه دي، ریاکشنز دي، یا چې نور کم داسې څه دي د دې ایلیمنټس کم فیچرز دي، دا سټډي کول به موږ ته څه شي؟ اسان به شي. نو د دې پرپس دپاره ساینټسټو څه سټارټ کړو؟ یا کیمسټرۍ والا کلاسیفیکیشن سټارټ کړو د ایلیمنټس. څه سټارټ کړو؟ کلاسیفیکیشن. نو اوس راځو د ټول ناول د پیریاډک ټیبل هسټري له چې پیریاډک ټیبل هسټري د کوم ځای نه سټارټ شوه. اولنی داسې چلو که نه چې الراز یو ساینټسټ و هغه کلاسیفیکیشن کړی او د ایلیمنټس کلاسیفای کړي د څه په بیس باندې؟ د میټل او د نان میټل په بیس باندې. د وی ځینې ایلیمنټ په زموږ سره صحیح دا به میټل وي او ځینې ایلیمنټ په زموږ سره صحیح نان میټل دي. مطلب کم ایلیمنټس چې
میټل هغه جدا کې خودل او کوم الیمنټ چې سو هغه نان میټل هغه سکړل جدا کې خودل د ټول اولنې کلاسیفیکیشن الرازی کړو او د سبب بیس باندې کړو د الیمنټس د میټل او د نان میټل په بیس باندې کړو چې مطلب ځینی الیمنټس زموږ سره سدي میټل دي او ځینی الیمنټس زموږ سره نان میټل دي ټیک شو بیا دې چلو شو چې ډوبرینر کلاسیفیکیشن بده بس ښه بیا چې دا کلاسیفیکیشن کله وکړو دوه صرف د سبب بیس باندې کړو د میټل او د نان میټل په بیس باندې کړو کنه بیا ډوبرینر به یو کسو او دې راغی د کلاسیفیکیشن وکړو او د سبب بیس باندې وکړو د لا اف ټریډ په بیس باندې وکړو د الیمنٹ ډیوایډ کړو او د چې دا کوم کلاسیفیکیشن کړو د دې کلاسیفیکیشن د بل نوم وی لا اف ټریډ سره مته وی لا اف ټریډ اوس ټریډ څه شی دی ټریډ از د ګروپ اف 3 الیمنټس د 3 الیمنټو ګروپ ته مونږ وایو ټریډ د سو الیمنټو ګروپ ته مونږ ټریډ وایو د 3 الیمنټو دا اوس 3 الیمنټ د دې 3 الیمنټو دی ګروپ ته مونږ ټریډ وایو دا 3 الیمنټ نه دي د دې 3 الیمنټو دی ګروپ ته مونږ وایو ټریډ سنو ورته وایو ټریډ ضروري نه چې موږ صرف د دې 3 الیمنټو ګروپ ته به ټریډ وایو خو چې د 3 الیمنټو ګروپ د چې کوم څه کړو الیمنټ ډیوایډ کړو 3 الیمنټ جدا کړو 3 الیمنټ ګروپ کړو د چې کوم د الیمنټو ګروپ هغه ګروپ ته د سوي ټریډ ورته وي چا ورته ټریډ وي دی ډوبرینر ورته وي بیا وایي ویئر د اټامیک ویټ اف د میډل الیمنٹ از د ایوریج اف د ادر 2 الیمنټس وی بیا د دې د میډل کوم الیمنټس نه دا یو چې کوم دی کوم چې سوډیم دی اوس د دې ټریډ دا ټریډ دی کنه د 3 الیمنټس ګروپ ته موږ ټریډ وایو د دې ټریډ د منځ دا کوم الیمنټ چې دی سوډیم نو دا خبره کوله وي د میډل کوم الیمنټ نه دی وي د اټامیک ماس نه دی هغه په ایوریج د چا د اولنی او د دویمي اټم کوم چې لاست الیمنټ دی یو دا الیمنټ دا لاست الیمنټ دی دا فرست الیمنټ دا میډل الیمنټ دی نو دوی چې کله د اولنی او د اخرنی الیمنټ موږ سوالو د دوی د اټامیک ماس ایوریج والو کنه نو عقب برابرۍ د چا د منځ د الیمنٹ د اټامیک ماس د کم الیمنٹ د اټامیک ماس د منځ د الیمنٹ د اټامیک ماس نو که تاسو وګورئ نو موږ ته پته لګي د سوډیم اټامیک ماس سره 23 دی کله چې موږ د دې اټامیک ویټ ایوریج والو کنه د چا د دې اولنی او د دویمه 7 + 39 او ډیوایډ بای 2 د دې راځي 23 نو که تاسو دې 23 ته وګورئ او د ته وګورئ نو دا سیم سیز دی د خبرې مطلب دا دی چې د دې اولنی الیمنٹ او د دې لاست الیمنٹ چې کله موږ سوالو اټامیک ویټ ایوریج والو پوه شوي تاسو نو د هغې نه به د منځ د الیمنٹ اټامیک ماس راځي دا خبره کوله چې د اولنی الیمنٹ او د آخرني الیمنٹ موږ سوالو اټامیک ماس والو کنه د هغو بیا ایوریج والو نو د دې نه به د منځ د الیمنٹ اټامیک ماس راځي د بدې طریقه باندې الیمنټ څه کړو کلاسیفای کړو نو د چې کله دا کلاسیفیکیشن وکړو د ټریډ په بیس باندې نو د څه ځای پورې خو د کلاسیفیکیشن ټیکو چې مطلب د قصې به د الیمنٹ اخیستل اولنی الیمنٹ او لاست الیمنٹ د هغو چې به یې کله څه وکړو ایوریج به یې واخیستو د اټامیک ماس نو د هغې نه به د منځ د الیمنټ څه راتلو د اټم څه به ترې راتلو اټامیک ماس به ترې راتلو خو بیا نور داسې الیمنټ راغله چې د ټریډ یا د دا کومه لا چې والا اف ټریډ چې ورته ویلو دا یې نه پالو کوو چې نه یې پالو کوو نو دې وجې لا اف ټریډ څه شو دا پیل شو دا څه شو پیل شو مطلب فردر په دې طریقه باندې الیمنټ کلاسیفای کېدل نه چې نه کلاسیفای کېدل نو د ده نه وروسته بیا څوک راغی نیولینډ راغی دا بل یو ساینټسټ و هغه بله یې ولا پیش کړو هغې ته ویل اف اکټیوز څه ورته وي اوس د نیولینډ چې و چې کوم کلاسیفیکیشن کړو د څه په بیس باندې کړو د الیمنټ کلاسیفای کړو ان د بیس اف اټامیک ماس د اټامیک ماس په بیس باندې الیمنټ کلاسیفای کړو چې د چا اټامیک ماس څومره دی ښه اکټیو از د گروپ اف 7 الیمنٹ وس دا موږ وی چې لا اکټیوز ګنو وس اکټیو څه شی دی اکټیو چې کنه دا وو الیمنټ ګروپ ته وای څنګه چې درې الیمنټ ګروپ ته ټریډ وای دسی د وو الیمنټ ګروپ ته سنوم وای هغه ته اکټیو وای سنوم ورته وای اکټیو نو وس اکټیو چې دا پر 7 الیمنٹ ګروپ وي د وو الیمنټ ګروپ ته سنوم وای دی ته وای اکټیوز سنوم ورته وای اکټیوز ورته وای بیا ویر د پراپرټي اف د فرست الیمنٹ ویل ریپیټ ان 8 الیمنٹ په دې کې خبره صحیح خصوصیات په صحیح دا خبره کوله کنه وي د اولنی الیمنٹ پراپرټي به وسه کې ریپیټ کیږي پاتم نمبر الیمنٹ کې به ریپیټ کیږي د الیمنٹ سی کلاسیفای کړو چې د وو الیمنٹ سره جوړ کړو ګروپ یې جوړ کړو او دغه د وو الیمنٹ ګروپ د ویلو څه دوته ویلو اکټیوز څه ته ویلو اکټیو بیا دا خبره وکړو د اکټیو کې چې کم اولنی الیمنٹ کنه په اکټیو کې کم چې د وو الیمنټ سره ګروپ دی په دې کې چې دا اولنی الیمنٹ کنه لکه اوس دا لیتیم شوې نو د دې اولنی ګروپ ساری د دې اولنی الیمنٹ پراپرټي په څه کې ریپیټ کیږي په اتم نمبر الیمنٹ کې ریپیټ کیږي دا اوس اتم نمبر الیمنٹ تاسو وګورئ دا سره 8 الیمنٹ نو دوی د دې دا وګورئ فرست سیکنډ تھرډ فورث ففتھ 6 7 او دا 8
نو د وی په اتم نمبر الیمنٹ کې بعد اولنی الیمنٹ پراپرټي ریپیټ کیږي نو که تاسو وګورئ نو لیتیم هم زموږ سره میټل دی ټیک شو او سوډیم هم زموږ سره میټل دی نو د پراپرټي په بده کې ریپیټ کیږي دغسې دا فلورین دی د فلورین دپاره اتم نمبر الیمنٹ څوک راځي د ده لپاره اتم نمبر الیمنٹ راځي کلورین نو د فلورین پراپرټي به په کلورین کې ریپیټ کیږي دغسې د دې بریلیم دپاره څه راځي اتم نمبر الیمنٹ راځي میګنیشیم نو د پراپرټي به بده کې ریپیټ کیږي دغسې د بوران پراپرټي په الومینیم کې ریپیټ کیږي د کاربن هغه په سیلیکان کې ریپیټ کیږي او د نایټروجن هغه به څه کیږي په پاسپورس کې ریپیټ کیږي او داسې پسې دا کیسه به روانه ټیک شو نو په دې طریقه باندې څه کړو کلاسیفیکیشن کړو خو چونکې د وخت تېرېدو سره سره چې کله بیا د خپل پیریاډیک ټیبل مخې ته څه کوو امپروو کوو نو داسې ایلیمنټس پکې رالل چې د هغو د اولني ایلیمنټ پراپرټیو په اتم نمبر ایلیمنټ کې نه ریپیټ کېده څه چل به کېدو د اولني د چې کوم د پیریاډیک ټیبل خپل بیس کړه په څه باندې چې د اولني ایلیمنټ پراپرټیو په څه کې ریپیټ کېږي په اتم نمبر ایلیمنټ کې ریپیټ کېږي او دقې د وو ایلیمنټو د ګروپ ته د څه ویلو دغه ته اکټیو ویلو نو د لا اف اکټیو پردر نه فالو کېده مطلب داسې ایلیمنټس پکې راغلل چې د هغې د اولني ایلیمنټ پراپرټي به په آخرني ایلیمنټ ساري په اتم نمبر ایلیمنټ کې نه ریپیټ کېده چې نه ریپیټ کېده نو لا اف اکټیو دغلته څه شوه پیل شوه نو دې نه وروسته مینډلیف راغی مینډلیف بل یو ساینټسټ او د څه وکړل د ایلیمنټ ډیوایډ کړل د څه په بیس باندې اټامیک ماس په بیس باندې دوم ډیوایډ کړل خو د چې کله دا ډیویژن کوو که نه د دا پیریاډیبل بیس په څه باندې په پیریاډیک لا باندې په څه باندې په پیریاډیک لا باندې او دقې د پیریاډیک لا ته وایي مینډلیف پیریاډیک لا څه نوم ورته وایي پیریاډیک لا پیریاډیک لا کې د څه ویلي د پراپرټیز اف د ایلیمنټ د نورو څنګه قصې کولې چې مطلب درې ایلیمنټ په یو چا وي اووه ایلیمنټ په د یو لا جوړه کړه په هغه لا کې دا خبره وکړه وي پراپرټیز اف د ایلیمنټ ار د پیریاډیک فنکشن اف دیئر اټامیک ماس وي د ایلیمنټس چې کوم پراپرټیانې که نه د ایلیمنټس چې کوم صحیح پراپرټیانې دا به پیریاډیک فنکشن د چا د اټامیک ماسز د دې خبرې دا مطلب دی چې د یو ایلیمنټ پراپرټي چې د بل ایلیمنټ نه مختلف وي دا په څه باندې مختلف وي په اټامیک ماس باندې مطلب یو ایلیمنټ پر بل ایلیمنټ نه مختلف په څه باندې په اټامیک ماس یا د یو ایلیمنټ پراپرټي چې په بل ایلیمنټ کې څه کېږي ریپیټ کېږي دا به څنګه ریپیټ کېږي دا به پیریاډیک فنکشن د اټامیک ماس لکه چې موږ د یو ایلیمنټ نه بل ایلیمنټ ته واوړو لکه لیتیم دی بیا سوډیم دی ټیک شو وي دا لیتیم او سوډیم چې دی لکه د دوه دا پراپرټیان چې د یو بل نه چینج دي یا چې د دا پراپرټي به د کې څه کېږي ریپیټ کېږي دا به څنګه ریپیټ کېږي دا به ویسې دا به د دا پراپرټي چې دا پیریاډیک فنکشن دی د چا د اټامیک ماس د څه شي وایي د اټامیک ماس وایي بل in his periodic table there were vacant spaces for the undiscovered element بل چې د کوم periodic table وکړو د په دې کې خالی ځایونه پرېښودي خالی ځایونه سره لپاره پرېښودي د undiscovered element لپاره چې مطلب کوم element ډسکور شو نو د هغه نه خو د څه جوړ کړو ټیبل یې ته جوړ کړو هغه element خو د کلاسیفای کړل خو چې کوم element نو ډسکور شوي هغه element د څه وکړل هغه element لپاره د خالی ځایونه پرېښودل نو چې خالی ځایونه پرېښودل د کوم د undiscovered element لپاره نو this periodic table was consists اوس د دغه periodic table په څومره element په څومره ګروپونو باندې یا په څومره پیریډ باندې مشتمل و د مشتمل په اتو ګروپونو باندې په څو ګروپونو باندې په اتو ګروپونو باندې this periodic table was consist of 8 group د په اتو ګروپونو باندې څو مشتمل او ګروپ موږ څه ته وایو vertical column په پیریاډیک ټیبل کې موږ ورټیکل کالم ته څه نوم وایو ګروپ ورته وایو او د دغه پیریاډیک ټیبل په اتو داسې ګروپونو باندې مشتمل په اتوې په څو باندې په اتو داسې ورټیکل ګروپونو باندې څو مشتمل ها په دې کې څو 12 پیریډز د پیریاډیک ټیبل کې څو 12 پیریډز او 8 په کې څو 8 په دې کې ورټیکل کالمز کوم ته چې موږ ګروپ وایو او ته په کې څو پیریډ هریزونټل روګانې داسې هریزونټل روګانې د په دې کې څو 8 ټیک شو ها اوس د دغه پیریاډیبل ایډوانټیج څه و د مینډلي پیریاډیبل نو ولنې خبردار چې ایډوانټیج پیریاډیبل څه کوي هیلپ کوي په سیستمیټک سټډي کې د ایلیمنټ چې موږ په یو ښه سیستمیټک طریقه باندې ایلیمنټس کو سټډي کو چې مطلب د دې ایلیمنټس پراپرټي ده د چې کوم لاندې ایلیمنټ ده د پراپرټي ده یا د خوا چې کوم ایلیمنټ ده د پراپرټي ده نو دې په دې کې زموږ هیلپ کوي بل د هیلپ کوو په څه کې د نیو ایلیمنټس په پریډکشن کې لکه فار ایگزامپل یو ایلیمنټ ډسکور شوی دی د هغه اټامیک ماس دی 12 او بل یو ایلیمنټ دی د هغه اټامیک ماس دی 13 بل یو ایلیمنټ دی د هغه اټامیک ماس دی 15 او په دې ځای کې یو ایلیمنټ هغه نه دی ډسکور شوی په دې ځای کې یو ایلیمنټ هغه ډسکور شوی نه دی نو چې دا کوم انډسکور ایلیمنټ وکنه د پریډکشن څه کوو په دې کې هیلپ کوو اټس مین چې دلته یو سیس شته د هغه د اټامیک ماس دی بل یو سیس دی د هغه د اټامیک ماس دی د بل دار نو په دې منځ کې څوک شته چې هغه د اوسه پورې ډسکور شوی نه دی نو اټس مین چې د پیریاډیبل نه خلکو خو په اسانه دا هیلپ اغستې شو چې ایلیمنټ کې ډسکور کی ها اټ هیلپ ان د پریډکشن پراپرټي اف انډسکور ایلیمنٹ بل د دې سره سره د په دې د درې پیریاډیبل په دې کیوم هیلپ کوي چې کوم انډسکور ایلیمنٹ چې داغه پراپرټي نه څنګه لکه فار ایگزامپل لیتیم دی
سوډیم دی پوټاشیم دی بیا سره لکه فار ایگزامپل دلته روبیډیم دی نو چې دا لیتیم ډسکور شوی دی سوډیم ډسکور شوی پوټاشیم ډسکور شوی دی په دې کې روبیډیم نه دی ډسکور شوی نو دی ښه په اسانه باندې دا هیلپ زموږ کولی شي د دو درې نوړ چې کومې پراپرټیانې دي او د دونه لاندې چې کوم څیز ډسکور نه دی د پراپرټیانې به د دو په شان دي پوه شوئ تاسو نو داسې هم د هغه د ډسکوري چانس سیوا و نو دا اوس منډلي پیریاډیک ټیبل ښه اوس که ډس ایډوانټیج ته مونږ ګورو نو د منډلي پیریاډیک ټیبل ډس ایډوانټیج دا و که نه چې د ده په ځینې ټایم کې څه لکه مطلب یو ایلیمنټ په لکه فار ایگزامپل څوک شو کیلشیم شو او پوټاشیم شوی کیلشیم شو بل څوک شو پوټاشیم شو نو که کیلشیم ته تاسو وګورئ د اټامیک ماس سره پور اوس د پیریاډیک ټیبل چې کوم کنه نو که تاسو کیلشیم ته وګورئ د هغه اټامیک ماس ته 40 او د پوټاشیم اټامیک ماس ته 39 نو د 40 والا الیمنټس مخکې خو دی او 39 والا الیمنټس سه خو دی وروسته خو دی نو اټس مین چې د کم پیریاډیک ټیبل چې وبدي کې سو په سیستمیټیک طریقه باندې پول نو جوړ کړی چې مطلب د چا اټامیک ماس سره کم دی هغه اول پکارو د چا اټامیک ماس چې واره هغه وروسته پکارو خو د پر خپل پیریاډیک ټیبل کې بعضې کې داسې چل کړو چې د چا اټامیک ماس کم و که نه هغه یې مخکې خو دی وروسته یې خو دی چې د چا اټامیک ماس یو هغه یې خو دی مخکې یې خو دی نو دا اوس څه شی دا و منډلي پیریاډیک ټیبل ټیک شو او منډلي پیریاډیک ټیبل ایکچولی څه کړو ډېر غټ هیلپ کړی د چا د ماډرن پیریاډیک ټیبل یا د موزلی پیریاډیک ټیبل چې هغه خپل پیریاډیک ټیبل څه کړو د ده نه آیډیا اخیستې وه خپل پیریاډیک ټیبل څه کړو ډسکور کړو یا هغه څه کړو خپل یو پیریاډیک ټیبل ډیولپ کړو کوم چې انشاءالله موږ په نیکسټ ویډیو کې وایو د هغې پورې د الله په امان تھینک یو د الله بای بای